أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قرانو أوريدونكو دا وقت وقتكي وستازة تازة بوجة بند سونا ديار لسمينة دا پاس سلور بجيدي ورون ما تيگارسا الشهيد مرزا علم خان پا كور پا وانكي د پښتون تاریخ مومنت علي پر کور باندې چې کومه هنګامه روانه ده پوره خبر خو نه دی معلوم خو داسې افواګانې دي داسې اطلاعات راځي چې خلک شهیدان شوي دي او په درزونو خلک زخمیان دي دا یوویشتم کرن دی ټول جهان انسانانو ته د خپلو مطالبو د حق لپاره د احتجاج حق ورکوي په ټول جهان کې دا طی خبره ده چې انسان د اجتماع حق لري د جلسې حق لري چې ظلم نارواو سره وشي د هغې خلاف د احتجاج کولو هغه لري له ډېره وخته د پښتون تحفظ مومن په نوم یو شی روان دی په ټول پاکستان کې جلسې کړي دي جلوسونه یې کړي دي هېڅ تشدد هېڅ ناروا خبره هېڅ بده خبره یې نه ده کړې په پرزو روژه تش په دې بنیاد چې خلک خپل حقوق غواړي یا د هغه ظلمونو خلاف احتجاج کوي چې د دوی سره شوي دي دارنګه رویه دا د زغملو نه ده زه د پښتونخوا ملي اړم پارټۍ د یو کارکون په حیث د پښتونخوا ملي اړم پارټۍ د چیرمن په حیث په لومړي سر کې د پښتونخوا ملي اړم پارټۍ د هر کارکون سره د هرې ضلې د ملګرو سره دا غوښتنه کوم چې دوی دې د دې ناورین خلاف راووځي پر امن احتجاج دې وکړي چا ته دې ښکنځل نه کوي چا ته دې بد نه وایي او بیا بالعموم د ټول پښتانه سره که هغه په پاکستان کې دي که د پاکستان بار په جهان کې هر چیرې دي دا خواست کوم چې دوی په کار ده چې د یو متحد او منظم ملت په توګه د دې ناورین خلاف په جهان کې هر چیرې بین الاقوامي ادارو ته بین الملل ته په ښارونو کې هر چیرې پرس کانفرنسونه وکړي جلسې وکړي جلوسونه وکړي او د دې خلاف د یو متحد ملت په حیثیت ودرېږي د پاکستان د وخت ارانو سره موږ خواست کوو چې مهرباني وکړئ پر اور پټرول تیل مه اچوئ د دې سره یو داسې خطرناک شی مه جوړوئ چې بیا به نه د چا د سنبالولو وي نه به د زغملوي زه یو بیا خواست کوم د پاکستان حکمرانانو سره چې مهرباني وکړئ نور د خلکو سره د پښتنو سره بیا د دې مومن سره دا رویه بنده کړئ پښتونخوا ملي اړم پارټۍ کارکنان پکار ده چې په خپل ټول توان په خپل ټوله انرژي په خپل ټول هغه تنظیم چې دوی لري پکار ده چې د دې ناورین خلاف خپل صفونه تیار کړي او هر چیرې د دې ناورین خلاف جلوسونه وکړي جلسې وکړي پرس کانفرنسونه وکړي او بالعموم د ټول پښتانه سره پاکستان په هر ښار کې چې دي دا خواست کوو چې دوی دي غوسه نه کوي ښکنځل دې نه کوي کاڼې دې نه ولي بد کار دې نه کوي لیکن خپل یو ملي د یو ملي پاسون په معنا د یو ملي پاسون د تیاری په معنا پکار ده چې خپل صفونه تیار کړي او دغه ناورین په کلکو ټکو وغندي ډېره مننه ژوندي اوسئ